السلام علیکم زه شایان کمال او دا دلته راغلی اوس پندیار بای شاپ ته ایکسټریم گیمینګ دکان دی دا ښه دلته کې به تاسو ته هر قسمه گیمینګ اسیسریز ملاویږي او دا تاسو کتی شئ دلته A to Z دا ټول پیور گیمینګ شاپ دی او اسپندیار بای دا د مثال ناست دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسپندیار بای څنګه تاسو خیر دی تاسو دا کارونه خو موږ داسې ایښي دي په ترتیب باندې او تاسو له ونده بس د دې ماډل ووایئ او د دې چې دا څومره دی 2 GB دی څومره دی او ریټ یې ته دې ووایئ او دې ځای نه ځي تاسو سټارټ واخلئ. دا وړوکی کارت چې دی دا هم DDR5 دی دا د AMD کارت دی R7 سیریز دی. R7 مانو سره 340 دی دا سي هغه وکتل غواړي آنلاین چې کله کنیکټ وپلګي ښه جی او بیا دې نه پس چې دا کم دی او پرایز دا پرایز به دیږي 8500 روپے 8500 DDR5 دی 2 GB کارت دی. ها بیا ورپسې دا چې کوم کارت کوډ دی دا MSI والټ دا چې دا 1 GB کارت دی 560 Ti دی. ها جی او دا یو کارت دا 560 Ti کارت دی 1 GB او زما په خیال 256 بیت دی 256 بیت د سیوا دی صحیح او ځکه د دې پرایس هم لږ سیوا دی دا 9500 دا 1 GB دی په 9500 9500 کې دی نه پس چې دا کوم کارت دی دا چې دی 660 دی GTX 660 GTX 660 دا د 750 Ti نه د 23% د پرفارمنس خي ښه جی ها بهتر دی د پرفارمنس دا تاسو ته ملاویږي 19000 کې دا به 19000 دا 192 بیت دی دا 192 بیت دی ښه جی ها 19000 د دې پرایس دی او بیا دا یو چې کوم دی بل چې دی نو دا ورپسې بیا دا 1060 دی 1066 GB 1066 GB ها او دا زوټیک والے دی دا تاسو ته ملاویږي 48000 کې او جی دا بیا دا یو چې کوم دی دا چې دی نو دا 480 8 GB کارت دی RX 480 مطلب AMD والا کارت دی سفایر نایټرو پلس دی ښه جی ها دا تاسو ته ملاویږي 45 چې دا پرچیز هغه ټیم کې دا یو ډېر پیک ته رسېدلی اوس خو پرایز ډاون شو دا تاسو ته 45000 کې ملاویږي دا 256 بیت دی صحیح دی جی او بیا دا چې کوم دی دا چې دا 1660 Ti دی 1660 دا چې کوم باکس دی ها د دې سره تاسو ته ملاوي دا سلایټلی یوزډ دی ها او دا تاسو ملاوي 65000 دا بهترین کارت دی سره فل باکس پیکینګ هر یو شی موجود دی. ښه جی ها او بیا دې نه پس بیا هم سره راځي 103050 جی ها د 3050 دا باکس پیک کارت دی EVGA والے دی دا تاسو ته RTX 3050 تاسو ته 85000 کې ملاوي دا 85000 کې او بیا 3060 چې کوم دی بیا شاین بھائی 3060 دا 12 GB کارت دی دا تاسو ته ملاویږي 95000 باندې دا سلایټلی یوز دی. ښه جی ها او بیا دې 3060 Ti 3060 Ti کې دا سر دا تاسو ملاویږي 1,10,000 روپے کې ها دا هم ګیګا بایټ والے دی او ډېر فل 10/10 کنډیشن کې دی سلایټلی یوز صحیح دی وی ورو دا تاسو ته ما ټول د دې چې څومره کارډونو ما د لو ویریانټ نو سٹارټ واغست او ټاپ اف د ویریانټ دلته موږ سره چې کم شاپ کې اویلیبل دی دا موږ سره دا 3060 Ti دی او د ټول ما تاسو ته وی سپیسیفیکیشن دی ډیټیل ویډیو ما دا کړی دا شاین بھائی دا فعلال لا سٹاک دی دا ضروري نه ده موږ سره میبي within a 1 week هغه چینج کیدی شي. صحیح ده کله ډیر زیات کارډونه راشي په یو ځای باندې واړه 2 GB 4 GB 3 GB دغه ویریانټس ها او کله دا موستلی چې کوم پاتې شوي دي نه دي کې موستلی 6 GB 8 GB زیات کارډونه دي. ښه جی ها دا ډیپند کوي سچويشن باندې کله کم او زیات کیدی شي. صحیح اسپندیار بای د خبرو مطلب دا دی چې د وخت سره سره د پرایز هم چینجز راتلی شي او پروډکټ کې چینجز راتلی شي سٹاک کې چینجز راتلی شي سٹاک اپډیټ کی سٹاک اپډیټ چې د دې سره اوس وټ کارونه پاتې شوي دي میبي ما سره سبا یا بل څه ما سره د 1060 3 GB مختلف کارونه راشي بدري سره دانه نو هغه هم ډیپند کوي او جی نو زه دانه شمه چې دا یا د کې میبي او نن رس کې کارونه تی لکه سیل شي بالکل دا څه کانسټنټ ویلیو نه ده مطلب دا چینج کیږي بالکل نو بس وی ور دا خو دا سه بسو غنه دا تاسو خپل دکان دلته بتاو ته بالکل ورونه مشوره ملوي ګایډنس په ملويږي او دلته بتاو ته بالکل تاسو دا سوچ مکه چې څنګه موږ راشو وسپندیار بیا سي اورې ته پوسونو غوسه شي دا غشي بالکل نه تاسو راشه تاسو خپل تسلیو کې دا غي نه پس په بیا تاسو کارډو چې کوم نه کم خوخ یا تاسو کو کارډي کو نور سیسریز چې ارسي تاسو به واخلئ. اصل کې ما تاسو ته وی چې زمو ایریا کې ټول نه غټه مسله د ګایډنس ده موږ ډېر کسان راشي غي د سره دام نه پتا د گیمینګ لپاره بلکې مال پرونه بل یو ملګری i3 3rd جنریشن سیستم
او د کارت تاسو وګورئ چې مال 4GB کارت راکولې زما د زه په ایډیټینګ کوم مال پرفارمنس نه راکړي تاسو ته کې پی سي سره کم یو دی دا کارت په کم باندې لګي چې ما سره i3 3rd جنریشن نو هغه اول ګایډ کول چې رول i3 3rd چې دا سره د ایډیټینګ لپاره جوړ نه دی د کورز تھریډز کم دي ته به ایون i5 هم نه پریفر کوي ته به i7 سیکنډ به پریفر کوي خو ته به د i3 6 جنریشن نه پریفر کوي نو دا نور به ټیکنیکل خبرې بیا ریم څنګه ساتي کم یو به ساتي بیا کسٹمر باندې ډیپند کوي سو گیمینګ لپاره جوړي جست گیمینګ لپاره سو کوئی گیمینګ ما سیکنډ یا تھرډ پرایورټي دا ایډیټینګ یا رینډرینګ ما فرست پرایورټي دا هغه مطابق دا تاسو څنګه وکړئ د دې ان شاء الله تاسو به ګایډنس په تاسو ته فری اف کاست ملایوي صحیح دی صحیح او صرف دا دومره غواړم چې زموږ د ملګرو درونو لکه تاوان نشي صحیح دی ډیر غلطي دا وشي چې اول یو غلط پی سی واخلي پرچیز کی within 2-3 months هغه ته ریلایز شي چې دا شی موږ غلط اغستې دي بیا چې هغه واپس سیل اوټ کوي په بازار کې نو هغه ته 8000 لزر 15000 لاس وشي بیا هغه سره نور پیسې شامل کیږي بیا په بل پی سی پرچیز کوي نو زه صرف چې دغه کلاونه بچي نو صرف ما نه بل چا نه واخلې آنلاین ګایډنس واخلې چې کله پی سی پرچیز کوي نو همیشه اول ځان کنفرم کې چې جوړوم څه د پاره دا زما کار پوره کولی شي نشي کولی نو دا ګایډنس مست دی ان شاء الله ګایډنس تاسو ته فری اف کاست تاسو ته ملایوي دا غي تاسو څه ټینشن واخلئ صحیح دی بس وی ورځو کو تاسو غواړئ چې دغه شان ویډیوز مونږ نور جوړ کو تاسو زموږ ویډیو چې کوم دی دا لایک کې زموږ چینل سبسکرایب کې او خپل ملګرو سره هم دا شیر کې چې زموږ حوصله افزایي وشي او دلته چې په دې دکان کې تاسو څومره پروډکټس وینئ دی وزن 1 by 1 ویډیوز کوم دا ډسپلی چې څومره پرچې د 400 نو دې لپاره پلیز تاسو زموږ چینل سبسکرایب کې او اسپندیار به دا ټول د دې به ان شاء الله ویډیو کوو دا اسپندیار به تاسو ته بالکل د دې ټول ډیټیل وای ان شاء الله او د دې لپاره ضروری ده چې تاسو زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ نن لپاره دا ویډیو اینډ کوم ثانک یو فار واچینګ دیس ویډیو والسلام